سلامونه دوستانو، ستړي مشئ. الله دې وکړي چې ښه به وایه. زموږ نننی ویلاګ یوازې او یوازې د کابل ښار په قلعه فتح الله سیمه باندې راڅرخیږي چې په ټوله کې دې ته مدینه بازار هم ویل کېږي او د ګڼې افغاني ګڼ دوکانونه پکې شته دي. نو تر پای مو ملتیا وکړئ. دا ننداره به له ما سره یو ځای کوئ. په ټوله کې کابل په باراني موسم کې ډېره خوندوره فضا خپلوي او هر طرف ته خلک راوځي په چکر، څرنګه چې موږ راوتلي یو. نو همدغسې هر څوک د دې تکل کوي چې د کابل ښار ننداره وکړي، په تېره بیا د قلعه فتح الله د ساحې. نو تاسو یې هم را سره ننداره کړئ، خوند له دې باراني موسم څخه له موږ سره یو ګډ واخلئ. چون هغه فزیکي شتون ډېر مهم وي، ځکه په همغه ساحه کې چې خپله قدم وهې ده یو بېل کیف لري. نو بیا چې نه وي نو د دغسې ساحو لیدنه تر ډېره پورې زموږ د خارج دوستان په همدغه ویډیوګانو کې وي. نو هیله ده چې یوه ښه ویډیو تاسو ترتیب کړو او تاسو هم پرې خوند واخلئ. نو قلعه فتح الله سیمه او بیا په تېره وطني خواړه، ګرم ګرم جواري او د خلکو تګ راتګ، حتی په ځینو سیمو کې یا په ځینو هټیو کې شورما، ګرمه شورما، برګر، او بیا د قلعه فتح الله چې ډېر مشهور دی چکه برګر یې هغه بیا بېل خوند کوي په دې باراني موسم کې. خو نن به زه یوازې او یوازې په دې باراني موسم کې له خپلې چترۍ سره قدم ووهمه او تاسو باندې به ننداره کړم. باران هم تاسو ته شاید معلوم نشي، خو نری نری او خوندور باران ده. له ډېرو مودو وروسته په کابل باندې باران وریږي او خلک راځي او په پښو باندې قدم وهي. چکه برګر ساحه چې ډېر مشهور دي او خلک ورته هره ورځ بې شماره راځي. نو په همدغه سیمه ته راورسېدلم، دوهم سړک ته البته اوس. نو دوهم سړک ننداره تاسو کوئ، همدغسې به مخ ته ځو چې تر کوم ځای پورې. خلکو د ځان لپاره داسې چترۍ هم جوړې کړي. وطن انار، خوندور انار چې المدینه پوسټ تاسو به څکلی وي یا هم نه، خو کله کله ځینې کابل میشتې ورته راځي. که نجونې دي که هلکان دي د دې سیمې نندارې ته راځي. او بیا په تېره باراني موسم کې ډېر خلک راوځي، ځکه چې له ډېرو مودو وروسته په کابل باندې باران کېږي. 2 ورځې وړاندې هم شوی و، خو بیا دا باران ودرېدو، اوس بیا وریږي او خلک د خپلو چکرو لپاره راوځي. دا مهال مازدیګر ټایم ده، 4 بجې دي او خوندور موسم دی. همیشه باید موږ تاسو هڅه دا وکړو چې په داسې وختونو کې راووځو، قدم ووهو، ځکه یو خو زموږ ستاسو صحت لپاره فایده لري او د دې ترڅنګ ننداره به د خپل هیواد او بیا په تېره د پلازمینې کوو چې هم زموږ تاسو صحت ته ښه ده او هم یو چکر کېږي.
زه به پورې غاړې ته واوړم تر څو د همغې غاړې نه هم تاسو ته ننداره په ویډیو کې دا ساحه درکړم چې تاسو یې وګورئ. پوله یې خرڅېږي پوله یې چې له جوارو څخه جوړېږي. پخوا وختونو کې به هم موږ په کورونو کې چې کله به جوار ورسېدل پخېدې به تر ډېره به پورې به میندو دغه کار ترسره کوو یا به د جوارو هغه دانې چې دي هغه به یې نینې کولې تر څنګ به یې غنم هم ورسره کول. که چېرته به کوم ساحه کې بنګ کرل شوي وو بنګدانې به هم وې ورسره. ستاسو به تر ډېره په یاد راځي. کاکا په بایسکل باندې په دې باراني موسم کې بدون له چترۍ راوتلی. نو ځینې هغه کارګر چې کارونه یې ترسره کړي دا وخت خپلو کورونو ته روان وي او ځینې بیا په چکر باندې زما په څېر باندې خلک راوځي او د خپل هېواد د خپلې سیمې او د خپلې پلازمېنې ننداره کوي. زما لپاره واقعا دا خوندوره ویډیو راځي او خوندور چکر راځي ځکه چې قدم وهل په باراني موسم کې بل کیف لري. نو تاسو هم کله کله راوځئ او چکر وهئ. له دې نه وروسته قلعه فتح الله تر ډېره پورې هغه خوند او مزه یې تر درېیم او څلورم سړکه پورې وي. نو هیله ده چې نننۍ ویډیو مو هم زما خوښه شوې وي او خوند مو پرې اخیستی وي. نو مننه کوم چې تر دې ګړۍ پورې له ما سره ویه او د دې ننداره مو راسره وکړله. په تېره بیا د کابل ښار او د قلعه فتح الله د سیمې. نو غریب کار خپله غریبي مخته وړي او څوک چې د شکر شوقیان شکر ته راځي او هغه څوک چې له کارونو څخه رخصت شوي وي د خپلو کورونو په طرف باندې ځي او له خپلو اولادونو سره د دیدن په طرف باندې ځي. نو نننۍ ویډیو مې چې تاسو ته وړاندې کړله د قلعه فتح الله تر 5م سړکه پورې وه. خدای دې وکړي چې ستاسو خوښه شوې وي. نو تر بیا د خدای په امان.